تعلق ساتو د جمهوریت سره تعلق ساتو خود ناجیز قدمونو من قطن حمایت نشو کولی من د مخالفت کړی دی او مخالفت به کو او انشاء الله نعره تکبیر نعره تکبیر نعره تکبیر مولانا سید کار شاه صاحب مقام حکومت مقام حکومت مسلمانانو ورونو دا یو خبره ده چې دې وخت کې عامو خلکو ته مشکلات دي د ګرانې یا د بېروزګارۍ یا د روزګار اخیستو خو نن زه دې ټیمو په باره کې ویم چې ته ډېر ظلم شروع کړی دی او د دې ظلم به موږ مخالفت کوو او د ده خو دا ډیوټي نه ده چې ته زمانه روزګار والې ستا ډیوټي خو دا راشه قبرستان کې دي ډرنو ته وګوره دې لختو ته وګوره دا ستا ډیوټي ده تا زما بذات خود د نور مسلمانانو د دې قوم سره مختلفو مشرانو سره موږ ملاقاتونه کړي دي ڈی سی صاحب سرا ڈی ایچ او صاحب سرا اور پولیس افسران و سرا پولیس سرا تانو سرا شرا شو گورے بدے قبرستان کے نسا واسکی کی گی اور مٹ دمڑو بیزتی و بیدبی کی گی راشا بی ایچ او چھے صحت محکمہ دا صحت دا محکمے سر تعلق تے اگر پا خوا کے راشا ہو گورے ڈیرانونا دی سو کی اوزلی سپا کی بیا پزے پاتی شی زندے مخالفت کوم اور زم مطالبہ کوم کہ دا ٹیمو ہے نہ کئی نوٹیسی تمام مخ کے بھی لی دی اور بیا ورتویم چی یا خو تو بذات خود دے کے قدم اچت کا دا دی ڈرانو مستقل پابندیو لگوے ہے یواز پا صفائے کار نکی گی دا غزستاسو دے گڑو خلکو دا زوی و فیدا اشتل غارم دا مقامی مسئلہ دا دا زمازاتی مسئلہ ندا دا دا غڈیوٹی دا چی دے دا علاقہ صفا کی بیماری ہوئی بیماری دی کرونا دا اسمان دے ازمکا دا دا بیماری دا چی دا زی پزی لستی بند پراتی دی او پا بخورو کے دیراؤنا او کرون سرا ادارو سرا او دا صحت ادارو سرا جوخ دیراؤنا پراتی دی او دا زدا مطالبہ کم او کنا دوی دا مسئلہ دا منگ نحل کئی دا صفائی دے بیا با منگ انشاءاللہ والعزیز راس قدم اخلو ٹھیک نہ کہنا تھا سو غائب انشاءاللہ حکومت کما پالیسی مرتب کرے دا او زمنگا دا پراپرٹی کے شریک مرگری کشران یو جائز روزگار دا پارا قدم آغش دے دے حکومت کے خنورم دے دے کمزورے دی چھ معیشت تباش پدی حکومت کے دروز روزگار والا ہونا روزگار اگشتے شوئے دے سرکاری ملازمین اخکل شوئے دے اور دا سے نورم مختلف ظلمنا پا مختلف اوقاتوں کے پدے غریبانانو باندے پا مزدورانو باندے شورو دی الحمدللہ منگا جمعیت علماء اسلام یازو بذات خود قطع لحاظ دینا چیزے او جماعت سر دا ابتدا نہ تعلق ساتم جمعیت علماء اسلام سر ہما دا سوچ نہ دے کرے ہر دور کے منگ دا مظلوم مرگتیا کرے دا دا غریب مرگتیام کرے دا دا مزدوران مرگتیام کرے دا دا چوک دا دے گوا دے دا اسلامی انخلاف دا پارا منگ دلتا آواز اچت کرے دے اللہ اکبر دا اسلامی نظام دا پارا زمنگ جدوجہد دے قوم تا معلوم دے اللہ دے قبول و گرزائی